الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد سبق شرود ميزان الصرف فميزان الصرف كي منغا نفي تأكيد ولن صرف في المستقبل كويلو فلن في المضارع من داخل شيء لفظي عملهم كي معنيهم لفظی عمل دارے پا پنزو سغو کی نصب ورکی اخرتا او سغو کی نونی رابی غرزی او معنوی عمل دارے چی او خو مزارع صرف نستقبل تبوزی او دویم دارے چی نفی معنی پیدا کی او نفی کی نفی دتا کی دا بیا من داغین دا معروف گردان چی دیاغوی لیو او داغی سغو وضاحت او معنی على چکڑی واہ دا مجهول سیغی متفادی چیوی نو مخید معروف گردانو او وسط مجهول مجهول گردان دے لن يفعل لن يفعلا لن يفعلو لن تفعل لن تفعلا لن يفعلن لن تفعل لن تفعلا لن تفعلو لن تفعلی لن تفعلا لن تفعلن لن افعل لن نفعلا لن يفعل معنى وضاحت لن يفعل چریکار به اونکړی شي مخکې لن يفعل چریکار به اونکی معروف اوس مجهول لن يفعل چریکار به اونکړی شي یو سړی سره تیر شوی زمانه کې صیغه واحده مذکر غائب بات نفی تاکید بلن در فعل مستقبل مجهول نو مخی يفعلو يفعلو يفعل تجوش لن دوالينا لن يفعل اچھری کار بونکی دو سڑی راتلون کے زمانے کی لن يفعل اچھری کار بونکی دو سڑو سرا راتلون سر راتلون کے زمانے کی صیغہ تثنیہ مذکر غائب بحث نفی تاکید بلن در فعل مستقبل مجهول دو يفعل انی وزن لن يفعل اچھری کار بونکی شی دیر و سڑو سرا راتل کے زمانے کی لن يفعلو اچھرے کار بونکڑے شی دیر و سڑو سرا راتل کے زمانے کی صیغہ جمع مذکر غائب باس نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول دا مثل کی یفعلون و لن داخل شغنن و غرزو لن تفعل چری کار بونشی یوی خل سرا راتن کی زمانہ کی صیغہ واحدہ مؤنثہ غائبہ بحت نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول لم یفعلو تفعلو لن تفعل چری کار بونکڑے شی دو خود سرا راتن کی زمانہ کی صیغہ تثنیہ مذکر صیغہ تثنیہ مؤنث غائب بحت نفی تاکید در فعل مستقبل مجهول مدام تفعلانی و لن يفعلن چریکار بو نکڑے شی ډیر خود سره د دې زمانه کې صیغه جمع مؤنث او غائب بات نه فی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول دی کی هیڅ عمل نه شوږي کدی کی نون د تا دغه زمیر دی نون د جمع هغه مبنی نه مبنی شی بدلی یا بدلیږي نه لن تفعل اچریکار بو نکڑے شی تای سړی سره د دې زمانه کې صیغه واحد مذکر مخاطب بات نه فی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول دلتم لام لا فتح اور رشیدہ لن تفعل چریکار بہ نکڑے شی تا دو سو سراتن کے زمانے کی صیغہ تثنیہ مذکر مخاطب باس نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول دلتم تفعلان من غیر لن تفعل چریکار بہ نکڑے شی تا سو ډیر سړو سرا راتن کے زمانے کی صیغہ جمع مذکر مخاطب باس نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول دلتم تفعلون و غنون رابی پلن سرا غرزی لن تفعلی چریکار بہ نکڑے شی تا یو خل سرا راتن کی زمانے کی صیغہ واحدہ مؤنثہ مخاطبہ بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول دا مثل کی تفعلی نو لن سرا من کو ور دے دا بیا لن تفعلی چریکار بہ نکڑے شی تا سو تو خل سرا راتن کی زمانے کی صیغہ تثنیہ مؤنثہ مخاطب بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهود دم تفعلا نیو لن يفعل لن تفعل اتركار بو نکڑے جیتا جڑی رو خود سرا دن کے زمانے کی صغی جمع مؤنس محاطب بات نفی تاکید بلندر فعل مستقبل مجهول
فعل مستقبل مجهول دوم پدې کې لفظ کې عمل نشته چې دې کې نون تاکید نون د جمع دی او نون د ضمیر دی دا مبني دی لن افعل اتركابه ونکلش ما یو سړی سره ما یو خل سره دا افعلوا واخرته نصب ورکو متکلم سره لن نفعل اتركابه ونش من دو سره سره ډیرو سره سره دو خل سره یا ډیرو خل سره د دې کې زمانه کې صيغه تسمیہ جمع حکایت نفس متکلم باث نفی تاکید بلندر فعل مستقبل مجهول